بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دوامی پیغام نیوز سره زیم تاسو کوربا فیدا محمد دا وخت کې مونږ ولاړو په داخلي نبره یو چمتنې ورته ویل کېږي او سیلیزه علاقه ده او سیلیانانو لپاره پولې ځای دی او تاسو ټیم مزې اخیستی شئ مونږ په دې وخت کې موجود دی اخوا شئ لږ بره مخکې لاړ شئ شنګله ټاپ ته او دې خوځاخیل ده زمونږ سره یو څو مرګۍ ولاړ دي مونږ زما نوم صدام دی او زه د سوات اوسیدونکی یم د منګوري ښار او موږ په چکر له راغلي وو نو انشاءالله چې دا علاقه زموږ ډېره زیاته خوښه شوه دې نه مخکې هم راغلي وو اوس خیر واورې زیات تر تاسو وی چې ویلې شوې اوس هم د غرونو بلې سرونو باندې واورې پرتې دي او ډېر ښکلی ماحول دی ډېر ښکلی خلک یې دی ډېر خطرناک خلک یې دی او ډېر خاموشه ماحول دی او ډېر انزایمن سیلانیان زموږ د سوات نه هم زیات تر چې دی د مري ته او د واورې لپاره سیل لپاره ځي هغو سره زیاتی کېږي چې هوټلو کې د 50,000 په دا شانتې کرایانې اغوستلې کېږي چې پیاله ورته په 2-3,000 روپۍ میلاوېږي نور هم پکې مشکلات سي وایي هغې باوجود هم هغو هلته ځي تاسو هغو سیلانیانو ته څه وایي څه میسیج ورکوئ چې زموږ د سوات په هغه نسبت باندې څونه جی یا خو ټولو عوامو ته ځایمه چې دا پتم ده او مطلب په میډیا باندې دا یو پیغام هم خور دی چې یاره په مری کې لکه ډېر زیاتیات هم وشو ډېرې ګډې وډې خبرې په کې هم رالې نو آیا که بلفرس که دا زموږ په سوات کې داسې واقعیت دی الله نه کوي او که بلفرس که شی وي نو مونږ به ورته ځانونه قربان کړي وو زموږ په بچو یې کار کېدی زموږ په ځانونو یې کار کېدی مونږ به ورله قرباني ورکوله مونږ به ورته خپل کورونه خالي کړي وو نو زه ټولو سیلانیانو ته یم چې هغې ځای ته ځای چې په یو ځای کې ستاسو قدر یو عزت وي او مطلب دا دی یو سهولیات وي او دلته چې دی نو مطلب دا دی چې ښه واورې شته روډ صفا دی ماحول ښه دی نو زه به دا میسیج عوامو ته ورکم چې لکه څومره وي نو دا نه وایم چې زه د سوات یم زه د سوات صفت کوم اخو تاریخ هم د ګوا دی او پوه خلک هم دی او په میډیا چې څومره مطلب دا دی خلک دی چې سوات چې دی نو دا د جنتي او ګمټم ده پوه شوې نو آیا هغې ځای ته ځای چې په کوم ځای کې ستاسو عزت وي جی زه خو د سوات ملک آباد یم زموږ دا روټ چې دی د زما نوم اکبر ولی دی جی مونږ چې راغلی زموږ یو ورور دی دغه فلم دی حضرت علي مونږ کویدن نه پر راغلی وجود دلته کې نو دا خدخین نه پر چمتلای کله وته وړي خپل علاقه ده خو دوی به تاسو یو خبر وکم جی چې دوی تاسو سہولت نشته دوی خپل ځای د خلکو سوزلند سوزلند خدای دې صاحب خو شوې ته خپل د کشمیر دا کوي خدا کشمیر ته چې چترات دې مرد دې تانو ته خپل پنجابیانو د مورونو دی اپو جی زه به تاسو یو خبر وکم دا کنده خدای په اسلام کې شته په یو ملک کې نشته راځي دا ظلم دی او مسلمانانو په دا کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله خلکو سره ورو ولي کو د خلکو سره به امداد کو زه تاسو ته سوال کوم یو منت کوم دا ور شي دی په دې باندې دې غلط کار شوی دی خو سره یو کمره په 6000 په 5000 په 5000 روپے په کېل چا راځي او په دا سره باندې لګي دی په کول ور باندې دا کته دې سړی جاته شي زمو سوات دې راشي کالام ته دې راشي منم دې به دې راوږي نو ان شاء الله ته خو په دې باندې سخت نه دې سخت په دې باندې راغله الحمدلله نو خپل ځان خبر کړو مو پښتانه یو او الحمدلله مو تنو قدر کو دې پتا ته څه خبرو کما دې فرض کا انساني په ول باندې خدای دې فرض کا په دې باندې واور و شي یا نو ته دې سره شي نو الحمدلله زمو سره وته دېشته ورنشته او الحمدلله معمول کوچ دې نه خبر کنه دا چړي دی جی راځي دې یو غاډه دو غاډه سل غاډه ان شاء الله تنه شروع نه دي ته خدای په کوم سره دې راځي ولا کور کول شو ام دا سره کول شي دا خوین دو ورونو په شان ته سره دی ورته زمانو خو حضرت علي دې او يم د منګوري د خیر سره او دلته راغلی ما چکر له ډیر خوند نواک جګی دی او ډیر مزه وتو اغسته او لکه نور خلکو تم دا وایو دا میسیج ول ورکو چې لکه دیزی کی ترازی او د سیلری زګونو ته نزی او لکه هغه د سی پی راغلی نو دا هغه د سونو ښکارونه د خدای پاک دلته کې نه راولي او کورام شي زمون دا پښتانه خلک ډیر غیرتیان خلک ته او نر خلک ته نو خلک وله زګونو به ولم ورکړو ار سړی په سره منډه ترلم والی او هبه تاون کړي وو او نو لکه مونږ د خلکو ته وایو منګور ډېر ښکلې علاقه ده په برمه باندې ډېر ښکلې ښکلې زیګونه دي شنګله ده شنګله پرېږده وه کالام دی کالام هم پرېږده وه نور ډېر ښکلې بارین دی مدین دی او ډېر زیګونه دي منم جبه ده او زمون سایډونه ته مې منګوره کې مرغزار ښکلې زیګې دی ډېسې پکې نور زیګونه ښه ښکلې دي او کړاکړو سنګرو ډېر شی زیګونه دي د سیل زیګې خو منګوره ده او خلک ځي په برمه باندې نو او جی زمانو مشبخت ده او دا دیزی و سودین که دا دی کل زیره تا دی ملمانو تا پارا او بس تا دی پانجاب او پیخورا دا دیزی کسان نازی دیزی تا چکر رو تا پارا او با دی واو رو با دی موسم کیو را رازی دی اوست جی اوشتی پا کمی میاش کی دا واو تا
په جنوري کې جنوري د اخیرا پورې کېږي او اکثر په فروری کې می میاشتې ده او جی.